السلام علیکم، امید کوم چې تاسو ټول بخوي اور خدای مخاله را مو چې شمه دی وځنه چې ولي سره خوب پرانا د سترګې ما گاډي واړې دي دلته یو شاپ ته راغلم یو کیبل سره سپوت یو ام ریټرن کولو اصل کې مو دا میسج کوم دی دا مو چې کوم نوی نوجوانان روان دی هغه د پاره دا میسج اور ډیرو خلکو را دا ریکوست یا کړو سپیشلی مې مرګره ده انګونه وجهات نمی یو جهات سے دغره تا ریکویسٹ کړو نو زب خپل کومې مودا نو جنان نسل دے پاکستان کې نو دوی ته وزه صرف دا مشوره ور کوم غنه مخ کې بیوا یو حدیث مو پڑھو کړو هغه حدیث کې لیکلی وو س جب تمہاری آخری قوم گنہگار ہو جائے گی گناہوں میں مبتلا ہو جائے گی خدائی دی آئی گا نا تو میں ان پر ایسے حکمرانوں کو مسلط کروں گا جو دل اور دماغ سے پیدل ہوں گے نو اس حکم صورتحال دی مبان دی پاکستان کے نا پاکستان کے نا مکمل دنیا کی وقسی خو اسپیشلی مو پاکستان وہ برے کی خبر ہوگو سو صحیح طریقے سے رب خبر آنا شیخا ہے بس ایم پی اے بجوڑ شے بھی کنا نورا وزیر اعظم عمران خان مشغول ہے یہ پڑھا لکھا کاس ہے خلق اغنا انڈر سکم لون دی کم کا سون دی کنا اغوی واجنا ملک تباہ دے اور دا سکم نوے نجوانان سکم نسل دے دا غریبون سٹڈی وکی پی ایش ڈی ہونی وکی انجینئران جوڑ شی پیسے ایم لوڑی شی ٹائم ایم لوڑ شی ان دا اینڈ سپارش رشوات دا کمی خرابی انڈی سے کمی لون دی کنا جو گندے انڈے ہیں وزیر اعظم تو پکور دے چھ دا دوی سارا بچنگی فائٹ گئے دوی سارا بدسی فائٹ گئے سو دوی پر ابت آئین پڑھوائے مطلب تو سارا علم در سراوی پاکستان سے کم کانسٹیٹیوشن دے آغا پا بارے کی تو سارا علم در سراوی کنا نو کتو وکیل تا سوچوا کی وکیل لکا غایو گورنمنٹ امپلائی وغیرہ یا پرائیویٹ وکیل وغیرہ کنا اگر سارا اسٹڈی اور سراوی اگر سے کل پولیس والا سارا چھیڑ گئی یا آرمی والا سارا چھیڑ گئی یا بل سارا چھیڑ گئی کنا نو اگر سارا علم اور سرا یہ اگر قانون دائرے کی نہ خبر آ گئی نہ تو سی سکم جوانان یو کن دوست پکور دے اسکول کے دادا شیون نہ خی کنا یونیورسٹیوں نو کیم دتا نہ خی دا بتا صحیح دے دی خپل یو سبجیکٹ دے خو آری و کاستا خصوصا پختانو تا دا پکور دے ساغا قانون پا بارے کی زون خبار کی مطلب لگا چنگی تو سے قرآن مجید حفظ کا ہوئے خوراک پا بارے کی دتا پاتے سے خوراک کم خوراک چنگی دے کنا نو دا قانون پا بارے کی ہم لگ زون پوئی کوئی بیاد سارا چوک خبر آنا شی کا ہوئے کلا چا قانون پا بارے کی پوئی وی علم در سارا وی نو بیا ارٹیکلی مرٹیکلی دے پڑھو گڑی وی نو بیا تا جواب ارکوائی شی آر یو کم یو گورنمنٹ کاس وی گورنمنٹ اے تو نوکار دے صحیح شو کنا پبلک سرونٹس دیا گا نو دے ڈونٹ ہیو رائٹ ٹو مطلب تو سر بدتمیزی ہو کی تو سر ہو کی نو گورنمنٹ سکم دے کنا گائے تو نوکار دے تا پبلک ہے تا ٹیکس ویر گئے کل سا تا ٹیکس ویر گئے کنا نبیا یو ڈونٹ نیڈ ٹو بی وریڈ اباؤٹ اینی تھنگ مطلب تو سارم ٹینشن نہ خلی چی والم مین شای کلا ز پاکستان کې عموم دا سوچ کول ملر دا دل دروغ لمو ته پاتو لې سر رائټ څه شي دی نیوزیلند کې نه او قانون څه شي دی دل تا پولیس والا غلطی و کی ود درې روشی د تا ګوډی نه سارا کو زیګه ما قانون دی ګوډی کی کنه روشی د تا پولیس والا مخه مخ دته ای سبل ټایم دی سو ګډ مورنینګ سر هاو ار یو ته وته سه بالکل ټیک ټاک یم څنګه دی ورېزه د خاده چوي مې بریک پاس د کړه دی بالکل آ کړه مده خو دا غلطی تو کړی ته منی بس کو تو دی لسه مانو می بس او کې د کیسا د تو بي څه خو یو بده توي څه زو وارننګ در کوم یو خو بده 150 200 300 غلطه باندې ډیپند کیږي څورا ټیکټ ته در کو بس ایزاد سره غا ټیکټ به دوم رخ کوله سہولت یو ته جوړ کړی دی س یو کاست هغه سره پیسې نشته سره ټیکټ لاړ کی د بیا حکومت تی څه خو څه صحیح شته څه پیسې نشته ته ګورنمنټ نه کومي پیسې ملایي نه هغه کې 15 ډالر لنډوای شي اگر ابو 5 ڈالر کٹکو صحیح دے کنا نو تو سٹریس نہ دیر گئی ستا سٹریس کے شے ہوتا 15,000 یا 20,000 روپے لگا 150-200 ڈالر اور تا قرضہ کی چان داو خلا نا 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 اگر دتی چھ ریلیکس ایوری ویک اگر آری ہفتے در نہ 5 ڈالر اگر کٹکئی گورنمنٹ
نو دا لکه دغه چې د کوم سیستم دغه د ملکونو چې کوم کامیاب دي کنه د خلکو کامیاب کړي دغه چې د خلک نه دي دوی خلکو ته قانون په باره کې علم دی کبا چای دی کوړو کې دی کغړ دی ک چرسی دی ک پودری دی چرسیون پودریون شرابیون ته قانون په باره کې پاتښتا سچنګ قانوني جوړ کړل دی یمو ته چې پاکستان کې نه نه موبایل ته پرې دا یوټیوب ته نو زی صحیح دی یوټیوب اټس ا ویری ګډ پلیټ فارم مطلب صحیح طریقے سے یوز کو لے اگر بھرے گی ہم تو اس کی ساکوم یوٹیوب بھرے گی خو مو 24 گھنٹے موبائل سرا خاخ یو بس یو زیاڑو سرا یو پلنکائے کافر دے پلنکائے مسلمان دے پلنکائے کرسچن دے ہندو دے دائمو میسج سکوم دے کنا دا آرے وکاس دا پارا دا زدہ خبرے کوم دیکھ زدہ نہ مینشن کم سدا شیعہ دے سنی دے وابی دے دیوبندی دے بریلوی نہ نہ دا میسج آ رہی ہو سڑی پارا دے پکور دے چار ہی سڑا قانون نہ زون خبر کی کل سے تک قانون نہ خبر شی کنا تو سک نشی بیٹ کوائے تب بیٹ کوئے گا کنا مین شاید دے اس دی سکم مطلب گورنمنٹ سکم خالق دی سکم دے برتی کڑی دی رشوت خلی کنا ڈیر دسی خالق شتا خراب خالق اچھا ہوا جنا مکمل سسٹم بدنام دے نہ آگو خالق تب تصاباق چنگی خائے سے تب پخپلا علم حاصل کرے کل سے تو سرا علم بھی کنا نہ تو سر چکم خبر ہی نہیں شکوائے دا بیسٹ تھنگ لائک تو پکور دے سے تو سی لینگویجز دا کوئی لینگویج از آلسو اسکل دال تار یو شاید اسکل دے کا دال کا سوپ دے اسکل دے کا موچی دے اسکل دے اسکلڈ پوئے گو خواسی کا نا ہنر دے مطلب یو ہنر دے دال تیار یو شی ریسپیکٹ دے مو تو سی پاکستان گننا کا یو چیتا یو کاس وقت میں اختر کٹی مو دی سو اگا ڈم نو سوری ٹو سے دیٹ اگر ڈم نہ دے اگر سکلڈ پرسن دے اگر سرا ہنر اور سرا دے اگر دے اختہ کٹ کئی صفائی دے کئی نہ دال تا سوی اختہ کٹ کئیم $25 خالی $25 پاکستانے مطلب دونیم زر دری زر روپے شوالی کنا دا خالکو دا ملک دا پخپل دا ملک دا خالکو دا چکم عوام دے دوی جوڑ کڑے دے دوی ٹیکس ویر کئی غلا نہ کئی درویغ نہیں آئی صحیح شو ایمو چکم خال دی کنا ایشینز چکم ایشینز دی یو دا نورا چکم عرب دی یو انڈینز دی دوی دالتا گن مچاو کرده دی اور دا چکل گن مچاو شی کنا نخال که تنگی گی بیا غشی نا اور روغ للا یوٹیوب بانی خبره یوٹیوب یو دا سی پلیٹ فارم دی زن خال لکا یای پریشان دی جوب نیشتا دا یو کمرا یو موبایل اخلا و سغبانی ویلوگز جوڑا فود ویلوگز جوڑا اینیمال ویلوگز جوڑا کنا خپل په باره کې هیستوري په باره کې ویډیوز جوړوا هغه اپلوډ کوا د زیاړې بیسوب کتاب پوسټینګ موسټینګ فضول پوسټینګونه بار روزوي دا شیان توش ته پیدا نه دیر کوي دی باندې ډیر خلک لکه نن سبا تقریر نوم کوي شی باندې زه خپل یو کاس نه ډیر زیات انسپایرډ یم هغه شاید انور نمیږي امریکې کې دی نو کتو سا ٹیم ملے گی اگر کاس والا ویڈیو نے کسی ٹک ٹاک بنیم شتا دے یوٹیوب بنیم شاید انور بنا می دے امریکی کی دے پختون دے اگر ٹولا ویڈیو نے پختو کی وی اور اگر ڈیر کلی خبر ہی گئی بزنس مائنڈ اوڑ کے دے گا صحیح شو کنا جابس لکا زب خپلا سٹڈی کوم سینمیٹوگرافی دے کوم اگر سر پارٹ ٹائم فوٹوگرافی دم وکوم اوبر دم کوم کلا کلا نہ کسا دسے سے اسی کیا شارم ما کوئی کم کور دے تو ملے گی کنا دا چکم تو سی سارا انویسمنٹ 15-20-25-30-40-50 lakh روپے تو سی یو ترڈ کنٹری دا انویسٹ کوئی اگا پکور دے خپل ملک اننا یو دش اشی کی انویسٹ کا چاگت نا تو تا پیسے ملو شی دا موبائل نی موبائل گوڑی موڑی دا شان ما خلوی دا فضول دی ویلے دا سکل تو اخلی دی سارا ویلیو ڈاون کی گی پیسے زما کی خلوی کنا زما کی اخلوی کرونا خلوی خونو بانی پیسے انویسٹ کوئی ناغا توستا چوی مطلب سال دوا کالا بعد درے کالا بعد آغا زمکا توستا پیسی دیر کئی خود صحیح سڑی نا سپاس اترا زمکا سپاس اترا لکا غزونو کی کلیر وی داش ہے آر یو شای کم کور کوئی سوچ سمجھ کے کوئی خپل دماغ استعمال کوئی کلا سے توسی دماغ سر کور کوئی نو انشاءاللہ توسی چو کیا نشی بیٹ کوئی اب بیاد تجا والا خبر کام سو توسی خپل چو کم انرژی دے کنا مخام ٹیم چو کم توسی شپے دوے بجے درے بجے چالور بجے چمل موبائل نو تنو سوی زخپل ډیر کسون دسی قسم ویلی مو ٹائمنگ دسی دے سو توسی سد شپے تقریبا 11 بجو ای مو سد سبیل وی تقریبا سبیل 7-8 بجو دی کنا نزه د ډیر خالق وک سمزه خپل مخام 9-10 بجے د چملم مړی خرم ریلیکس
بس چا سم جام کول وی جام اوس کوم ز پخپلم ډیر زیات سوشل میډیا نه یوز کوم یوز کوم پوسټینګ حد لپاره ان جسټس لپاره دی وای جناب بس نور لکه ز پخپلم خپل کور سره کور لرم خپل حساب کتاب کې بیزی یم ټایم ملو شي نو هی ریکارډینګ دم کوم نو هی دم اپلوډ کوم ټایم نه وی نو بیا خپل تاسو پیږی کوی ایمو دا میسج هم ډیر زیات وښ شولو او مو صرف نوجوان نسل ته دا یو لاست ریکویسټ دی چې پلیز تاسو چې کوم سبجیکټ د ویل نه وی کوم سبجیکټ کې وی کنه خو پلیز فرسٹ آف تھنگ یو ہیو ٹو ریسپیکٹ یور پیرنٹس کا نا مطلب خپل فیملی مور پلور نہ خیان دے ای دوی ریسپیکٹ کا ہوئے صحیح دے دیٹ از یوت ویری امپورٹنٹ تھنگ دے ویری امپورٹنٹ دیر از یوت امپورٹنٹ دے اگر تو بات سے کم دے قانون کل کم ملک یو سی کنا یو کم ملک تچے کنا دے مو ایوا جہلون والا مشورہ خلے کا آر چنگی ترے زب پخپلم لکا دمرا لکا توسی گونے کی با توسی با مونا بخخ کسان دنیا کی پراتوی خلک مو خپل ایکسپیرینس زده تاسو سره خپل ایکسپیرینس شیر کوم کنه څه کوم ملک تچوي کنه کوم ملک تویل نه چوي یغه ملک تتللو نه مخ کیغه قانون پړو کوي چې هغه قانون چه دی او هغه څنګه درې کې سره یغه رین سینسینګ دی هغه اډاپشن کوي مکمل اډاپټیک څه کله هغه شای تاسو لکه خپل هیبټ جوړ کوي عادت کوي کنه نو بیا تاسو تاسو نیوی لایف تیرولو کې اندسه پاکستان دی پاکستان کې نه کوم شهر تچوي هغه ځکه لکه خپل چې کوم الفاظونه دي کنه هغه خیال ساتوي چا سره خبرې کوي داسې ځان نه کوي چې خال در نه متاثر شي مم علی السلام کول دي چې دنیا میں ایسے رہو کہ لوگ تمہارے جینے کی دعا کرے نہ کہ تمہارے مرنے کی بد دعا کرے کنا نو میسج یې موږ ډیر زیات وښولو زه خپل هم بس اوس کور ته څنګه دلته غلم یو کور مو غم بس وکړلو نو پلیز توسی قانون په بارے کې دایمو یو زب ان شاء الله بل ویډیو م جوړوم بل بم جوړوم بل بم جوړوم قانون په بارے کې ځون خبر کې کغه جل کې دے کغه وړ کې د خپل رائټ وکس وي پاکستان آئین پڑھو کوئی کرا ګوګل باندې سرچ کوئی ګوګل کی کتابونه ملے گی چې ته وکس وي پولیټکس لګ پڑھو کوئی اور پاکستان آئین وچ از ویری امپورټنټ پاکستان قانون په بارے کې قسم دے زب د تاسو هم څه ډیر ایجوکیټډ خلک بیا کنه ډیر کام خلکو ته قانون په باره کې پاتې وي ډیر کام خلک بیا څنګه لو طرف ته اور اندی واجی نه چکم دی هغه بیا رشوت ولا سهارا وخلی اور رشوت باندې خپل کرونه خل صحیح دوی ته مویل رشوت ورکو دا خو مو مطلب د سیوا چې دای تو نو کار دی پولیس افسر دی کا آرمی افسر دی کا چوک ویل نه دی ویلی چې دوی چکم سیلریز رچی کنه هغه ټیکس پیسو باندې رچی دا ته چکم سامان خلی شو دی خلی یو ته څه کوم اویل خالی ته څه کوم چینی خالی یو ته څه شی خالی کنه کوم شاپنګ کوي هغه نه بقاعده دوی ته پیسې ملیږي جی ایس ٹی ته پی کوي دا پیسې چا جیب ته چی حکومت هغه ته چی کروڑونه اور باندې روډونه څه روډونه ته جوړی څه ته جوړی یو ډیم ته جوړوای نه شي یو بجلی ته فکس کوای نه شي نو دوی سره به تاسو قانون کی فایټ کوي کله چا باندې فزیکلی اٹیک ما کوي فزیکلی پوي کوي مطلب لکه لوس ما او چته چا باندې تو پکو تلسونه ما چوي دا ټول یوزلس شي اون دي مین شاید حکومت ده کنه زبون ای جب جنگ کوا جب جنگ دسی کوا څه الفاظونو سره مطلب زیاړې ما کوا څه ته زیاړې وکی نه قانون څه کله ته یو کاس خبره کی څه دسی چاله ته ته پلان کی آرټیکل ای سب څه پلان قاعده دسی لکه ته ته به قاعده قانون بیان کړي کله څه قانون بیان کړي کنه اور مشه د پاره ار مشه د پر خپل موبایل یوس کوی چې کلم پولیس ولا سره ملنجاوی ګورنمنت کې مچو سره لنجاوی نورمالی مچو سره لنجاوی خپل موبایل ریکارډینګ کوی ایویډنس ډیر زیات ضروری وی دا غل لکه قانون په باره کې تاسو ته مو یو ټاپک لکه یو سپیچ مده ته ریکارډ کو پلیز دی باندې تاسو چې کوم دل ورک اوټ ور باندې وکوي دا به ډیر فائدې کیوی او کل سے کم سڑی تک قانون تو برے کی پات ہے نا بیاغا چک نشی بیٹھ گا ہے السلام علیکم